بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان امید لرم چتا خبر خوشحال بھائی او چھ کم جائے کہ ہم میں نتاس دی اللہ جل شانو خات آباد اور خوشحال ساتھی زمائی عزت مندو پدی ویڈیو کے بعد تاستہ دو خبری کوم او یو خبر دار چتا اس تبزوی وظیفہ در کوم دا آغی نہ فائدی دی او آغ فائدی دی چتا سو پورا زندگی کی گارنٹی کی زتا سردا خبر کوم ان شاء اللہ تعالی پورا زندگی بتا سو تیر کئی خدا سے فائدے او دا سے وظیفہ بتا سو چانی ویلے مختصر وظیفہ دا لس منٹ کی یا زیات نہ زیات 15 لس منٹ کی اگر تا سو کول شی خود اگے دومره فائدے رچتا سو با حیران شی اگر وظیفہ روری زقوم ڈیلی او ما تج سمرا فائدہ ملاو شوی دا انو اگے دو سوچم نشم کول او یو رزنا پبل رز داغ فائدہ سوا کی گی یو رزنا پبل رز داغ فائدہ سوا کی گی او وغیرہ علاوہ یو ملگری مات ویلو چد غیبت پبارہ کی یو ویڈیو جوڑ کا ان شاء اللہ آگے بارہ کے با مکمل ویڈیو جوڑوم خپدی وقت کے صرف داغی ملگری جواب دا ورکوم چگا مات وئی ڈیر خلق کو ویڈیو گانے کئی بل پسی خلاف کئی ندا غیبت کے راضی او کو ناراضی صحیح شو نشمائل ترمیزی دا یو کتاب دے پاغی کی یو حدیث دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا مسجد کے ناس تو نور ملگری وسر ناس تو یو محفل کے ناس تو صحابہ کرام وسر ناس تو نیو سڑے دروازے نرادن نشو خو آغا لگ لریو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام تا اوی چی دا انسان ډیر شری دے ډیر پساتی دے د دنه چې کم دن ځان بچ کوی نو آیا تاسو ما ته دا وای چې رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیبت اوکو کو ان کو صحیح شو جکا چدا صحیح حدی شریف تے او بل خبردار زما عزت مندو چ کم یو انسان د بل انسان غیبت کئی نو د دې بارہ کے حدیث تے حدیث سنگ دے الغیبت اشد من الزنا غیبت چ کم دے نو زما عزت مندو دا زنا نہ سخت یعنی زنا نہ سیوا گناہ دے یو آغا خبری لکه اوس چې کم دے علی شاہ دا یا دا سی نور چې کم دے خلق تے چې اغای پا دی سوشل میڈیا نا غلط فائدہ لی فساد پیدا کئی یا چې کم دے دا سی اوکار کئی اغای پس تاسو ویڈیو جوڑ کئی نو دا غیبت کے نرازی دا اغای اصلاح کے رازی کاغ ویڈیو اغای تر رسی او کن رسی اغای کس تر رسی او کن رسی نو دا چې کم دے نو غیبت کے نرازی پا دی با انشاءاللہ زو تفصیلا ویڈیو جوڑوم او تا سره به شیر کوم خو اوس د دې وظیفه طرف ترازو ډم به د دې فائدې تاسو ته وام دا غین علاوه بیا ته وظیفه وام چې وظیفه صدا زما عزت مندو ډمبای فائدہ دار چې الله رب العزت په درې سو دروازې د غضب د غصې دا بندي کې پاغ انسان چې کوم انسان دا وظیفه کوي مثلا دشمنی شو قهر شو فتنه شو وغیرہ وغیرہ نور پکم چې کوم ډیر زیات شامل دي دویم نمبر دار زما عزت مندو چې درې سوه دروازې به الله رب العزت د رحمت کولاو کی په دغه انسان باندې چې کم انسان دا وظیفه کوي زما عزت مندو یو رحمت پورا زندگی د پاره زمګه کافی دی که یو رحمت کې الله موږ راوستو نو زمګه پیړه په دې دنیا هم پاره ده په هغې دنیا هم پاره ده د هغې نه علاوه زما عزت مندو درېیمه فائده دا ده چې درې سوه دروازې د رزق په الله جل شانو په دغه انسان باندې کولاو کی او الله تعالی د خپل غیب و خزانو نه به دله رزق ورکوي زما عزت مندو که یو سړی دوبۍ ته ځي بحرین ته ځي کویت ته ځي که کم ځای ته هم ځي انو هغه د رزق په طلب کې ځي پوه شوې خپل بچی پرېږدي مور پلار پرېږدي او مسافري اختیار کی پالته په ځان باندې سختې او نرمې تیری سر پاره دغه رزق ته پاره خو الله وی وی دا وظیفه ته شروع که زما بنده نو درې سوه دروازو نه به تا ته زه رزق در کوم او رزق حلال به در کوم دا د الله جل شانو وعده ده ښه زما عزت مندو څلورمه فایده د دې دا ده چې د بغیر محنت نه به الله جل شانو د خپل علم نه دغې کس ته علم ورکي او د خپل صبر نه به صبر ورکي یقینا نن سبا هیچ چا کې هم صبر نشته خو چې څوک دا وظیفه کوي نو الله جل شانو به د خپل صبر نه صبر ورکي او د خپل پوهې نه به
پوها ورکی کته یو انسان ډیر پویا کې نو هغه نه پویا کیږي خو چې الله پویا کې نو هغه پوه شي او چې الله تا ته سمجھ درکی تو خيار شي نو تبې په صحیح احسن طریقې سره هغه پویول شي په دې ټولو کې خوخه خبره چې کم در ماته دا لګی دا چې الله جل شانو بغیر د مهنت نه بخپل علم نه علم ورکی د خپل صبر نه صبر ورکی او د خپل پوه نه به پوها ورکی زما عزتمندو د دې نه بل غټه خبره نشته زما عزتمندو پنځم نمبر د دې چې کومه فائده ده دا هغه دا ده چې د شپږ شپې ته قران مجید ختم کول ثواب یعنی چې څوک دا وظیفه وکي گویا هغه شپږ شپې ته پیرې قران مجید ختم کو یعنی چې 66 بار هغه قران مجید ختم کو 66 مرتبه صحیح شو شپږم پایده ده زما عزتمندو چې د 50 سال گناہونا یعنی 50 کال گناہونا اللہ جل شانہ پدی وظیفی ببرکت سرا معاف کوی صحیح شو خام د دین علاوہ زما عزت مندو وم پائدے دادا چی اللہ پاک پا جنت کے بدتا شل بنگلی جوڑی کی اگے شل بنگلی با یاکوت و مرجان او زمرد وی اگے نو جوڑی شی وی او ہر بنگلہ کی با اویا زرا دروازی وی نو زما عزت مندو چې مونږ یو کور جوړو په دنیا کې پاغې باندې څومره محنت کوو څومره سو خرچ کوو او شی خو مطلب بیا هم زمونږ پړم پشان جوړ نشي لکه ډیر محنت کو ډیر دغه کو خو لکه بیا هم سنه سره کمې پکې پیدا شي او چې الله دل بنگله جوړ کی او هغه بنگله کې اویا زر دروازی شل بنگلې الله وی زبا جوړوم شل بنگلې او هغه کبا هاری او بنگله کبا او یا زره چکم د دروازي سبحان الله سقبر ادا خا داغین علاوه ته په ایده دار چې د شل زره رکاتو نفلو ثواب دی زما عزت مندو په پورا کال کې موږ شل زره رکات نه شو کوله 365 دینی صحیح شو بیا الله جل شانهم للس پنځه لس منټو وظیفي په برکت سره دنیاوی فائدہ اخروی فائدہ هر قسمه فائدہ الله جل شانهم لراکای شل زر رکات نفلو عبادت الله جل شانهم په دې وظیفي سره موږ لراکای ها زما عزت مندو د دین علاوه نه هم نمبر فائدہ چې دا غدارا چې کله هم د مری نو د په جنازه کې به 100,000 پرختی شمولیت اختیار کوي نظم عزت مندو د دینه بل غټه خبره صدا ګوره جنازي کې چې کم دنستا پرختی به شاملي الله بل خپل عیب نه رزق درکې دشمن نه بت بجي او هر طرف نه بتا د الله جل شانو درې سو دروازې درزه کولاو کی نظم عزت مندو داسي دی کې داسي یو شی نشته چې غم تنه دی پکار دنیا کم فائدې د غیم راتو کړی او د اخرت هم ازم عزت مندو دا یو کارت دی د دې فرند پچې کم دی تاسو ته په ډیسکریپشن کې لینک ته هغه کې بزو ورکم تاسو هغه باندې لړ شي ان شاء الله تعالی دین تاسو پرنټ هم باسلې شي په صدقه جاری پنیت دا ویډیو شیر هم کوي او دغه پرنټ خلکو سره شیر هم کوي چې څومره خلک تاسو په وجه دا وظیفه کوي نو چې څومره هغه د ثواب رسی هغه مر په تاسو ته دا ثواب را رسی زما عزت مندو وظیفه دا ده زما عزت مندو وظیفه دا ده دا وظیفه ر بتا سو یو ټیم مقرر کای هر ټیم کول شي چې سټیم تاسو مرزي خو چې یو ټیم یعنی کما سقطان موز نه پسه کوئی سحر موز نه پسه کوئی ماسپخین موز نه پسه کوئی مازیګر موز نه پسه کوئی ماخام موز نه پس خو یو ټیم به مقرر کای په هغه ټیم چې تاسو کله اوزګار یی نو تاسو به او د سو کای د او د س نه پسو یعنی دی وظیفه ته او د س کو لازمی نه کوم مخ کې نستا سو او د س سم مسئله نشته خو کو به او د س نو او د س پاو کای تاسو با اول او اخر 11 مرتبه درود شریف وای او د دې په مینس کې با 200 پیری د دې په مینس کې با 200 پیری تاسو قل هو الله احد دو سوا پیری بتاسو اول با بسم الله الرحمن الرحیم وای خیر دے که هر صورت هر پیری تاسو بسم الله ویل شین ام سیدا او که صرف پړمبیزل وای ام سیدا خړمبیزل مده لازمی ده بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد تاسو به زما عزت مندو دا دو سوا پیری وایی ما عزت مندو تاسو بدا 200 پیری روزانه وای یو ټیم بوله مقرر کای ان شاء الله
د دې وظیفې برکات په تاسو ماته بیا ووایئ. یو هفته تاسو وکئ خو مطلب دا نه، دا به ډیلی زندگی معمول جوړ کړئ. یاره زه خو چې قلم کوم نو لس منټه کې دن نه کوم، دومره ټایم پې نه لګي، خو تاسو وګورئ چې تاسو څومره وخت کې کولی شئ. صحیح شو، انشاءالله د دې وظیفې برکات په تاسو ته د هر طرف نه تاسو ته ملاویږي. د دنیا فایده په کوم ده، د آخرت فایده په کوم ده. د لوی الله په نوم سپارم، د الله پامان.